بنان در برخوردتون تمام جوانب در حقیقت با شما اینجاست که شما به زون جنوب بلاخر برای مردم در سرگرما د ځوانانو روحیه اوس ډیر سوی ده چې جذب شي اردو ته په دې کې که جنګ وي که نه وي که مصالحه وي کار شوي یو مملکت اردو ته ضرورت لري او هغه ځوانان چې د اردو یا د ملي امنیتي ځواکونو غړیتوب ولري دوی په خپل ځان باندې افتخار کوي اوس هم زموږ الحمدلله دا روحیه زموږ په ځوانان شته چې د ادب دغه راغلی یم چې د افغانستان لپاره خدمت وکړم او ادب مې دا ده چې نور ځوانان هم راشي سره یو شو یو موټی سره د افغانستان لپاره د راتلونکي کې د افغانستان جوړ کړو د لپاره خدمت وکړو د نورو ځوانانو سم دا ایله لرم چې د اردو لیکو تراشه او د افغانستان لپاره خدمت وکړي او د تل لپاره خپل وطن جوړ کړو ځوان د افغانستان لپاره خدمت